او ګورم یو ټکی استعمالو اهل بیت. آل بیت یو لفظ مونږ استعمالو او زمونږ ذهن کې چې کله آل بیت راشي نو مونږ وایو ک آل بیت نه مراد حضرت علی کرم الله وجهه او حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها، حضرت حسن او حضرت حسین رضی الله تعالی عنهما. مونږ وایو دا سلور کسان بس مونږ دا دیت اهل بیت وایو. دا تخصیص تا کم زینا ثابت تے چی تا اہل بیت دا غی سلور و کسانو سر خاص کے دا کم زینا ثابت تی کت دا وایو من چی یرا فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام لور دا و حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دا حقی خاون دے و دا دو زامن دی رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوسی دی دا حقی محبت دا سنیانو دا زڑو پتل کے دے دا حضرات حسنین رضی اللہ تعالی عنہما محبت نے انکار نشتا. خود دا سلور دا رشتی دا وجی دی نو ولی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دو لون پا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ندی وادا آغا لون دا چا لون وی اولی دا خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ لون نوی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوی پیدا دا فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ خویند نوی نچی دا غی فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ پا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سر شو آغا اہل بیت کے شامل شو نو دا دغی دو لوریانو دا حقی نکاح دا رقی و دا کلسوم رضی اللہ امی کلسوم رضی اللہ تعالی عنہما نکاح حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سر کی گی نو آغا ولی پا اہل بیتو کی نشاملی گی بیا دا قانون چاہی خیر ہے. او بل اہل بیتو کی چی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا راغا نو دا غی مور خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا با کی نرازی آچ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا راغ زکہ چہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بی بی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حرم دے دا ہاغی دا حرمت رشتہ دا ہاغی سرا دا احترام نو ولی دا رشتہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سرا، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سرا، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا سرا نو دا نکاح خدائی سرم شوی دا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا سره نو د میمونی رضی اللہ تعالی عنہا سره نو د حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا سره ویل نو اس دا نکاح خو دې ټولو سره وا نو اهل بیت کې ټولو نو اول د نبی صلی الله علیه وسلم دا ټولی بیبیان راضی ها بیا د نبی صلی الله علیه وسلم ټول اولاد او د نبی صلی الله علیه وسلم زمان د نبی صلی الله علیه وسلم نسوی ها دا پکې راضی ادب منگویو چی پائی کی بیا ٹھولو کی پا نسوان سو کی ٹھولو نا افضل حضرات حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی نبی علیہ السلام دا حضرت حسن و دا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارکی سے فرمائی ہما ریحانتایا من الجنتی دا زمان دا جنت خوشبوگانی دی اوزان تا بیرا جختول و خبویول بے خوشبو وی دا دی نما تا خوشبو رازی او سب فرمائی اللہم احبا من یحبهما سوک چی دی سرمین ساتی اللہ تا غی سرمین ساتی الحمدللہ دا اہل سنت ور سر محبت شتا تا سر طول ور سر محبت شتا کرا الحمدللہ.